نو موږ بټول خیر دې مرسته کو خو زاړه تبلیغیان چې دي هغه دې په کوټکو وخی دې شړی د مساجدو نه شړی لکه څنګه چې بریلین با د جمعتون د خپل مسجدونو نه وکړل نو دې باندې د دې په منشره کې چتر پلین هلته یو مدرسه وه د چراغ دین مولانا صاحب دا د کېدل ښه عالم دی معتدل او قابل سړی دی هلته د دې مشوره وه یو جوړ نو هغه جوړ کې به تقریبا 10,000 کسان شاملېدل نو 70 کسان مخکې تللي وو چې د دې دپاره انتظامات وکړي هغه ځای سم کړي نو د شپې په دې باندې حمله وشول 400-500 کسان راغلل هغه هم د ریون نه او دې تبلیغیانو ته آرډر شوی و چې دا ووښئ ویټه کړه نو دوی لمونځ کړی وو د ماسپوتنې نو ناست وو چا تلاوت کوو چا نفل کوو چا ذکر اذکار کوو او یکدم چې دی نو د مسجد دروازه وټکېده بار ګیټ د مدرسې نو دوی بند کړه چې دا خو ډېر خلک راغلل داسې دي نو هغه ګیټ یې مات بیا دې پسې مسجد چې دی نو ګیټونه مات کړل شیشې یې ماتې کړې او د پیزار سره د سپلو سره جمعات ته رادن نه شو او کوټک یو ډنډې ور سره وي نو دا ملګري 70-80 کسانو نو دا غریبانان ډېر زیات زخمیان کړل هغه ویډیو هم شته دی هغه تصویران هم شته هغه هر څه او ډېر لوی بربریت او ظلم یې وکړ هغه کې پایارې او بلاشې خبرې وشوې اوس دا جماعت راغلی و د یاروسین دوبیانو ته نو په مردان مرکز کې شوې مولي صاحب او د هغې ملګرو د دې علاقې تبلیغیان را جمع کړل ادی پسې راولېږل د دې بسترې بار راویشتې او د دې چې دی لوښي راوښ کړل او دوی ته سپکې سپورې وې او دمکیانې ورکړلې نو بیا ته لاړمه او د دې شیان خبره هم واخېسته نو اوس هغه جماعت چې دی نو ما سره دلته ګواټي کې اساس القرآن کې دی نو انشاءالله دوی ته به خپل چې زموږ داسې مساجد دي چې هغې کې زمونږ اختیارات دي او په هغې کې لکه مثال طور غیر خلک تصرف نشي کولی نو داسې مسجدونو ته به دی لیږو په خیر یې د دوی به مرسته کوو او د دوی به مدد کوو او خپل وختونه به د دې سره لګوو انشاءالله دا زموږ د مزاج او د قرآن او د حدیث او غټ اختلاف چې دی هغه دا دی چې ریون والا وي امیر بنی یو د امیر لفظ یې ختم کړی دا یو شرعي اصطلاح ده من اطاع الامیر فقد اطاعنی ومن اطاعنی فقد اطاع الله ومن عصى الامیر فقد عصانی ومن عصانی فقد عصى الله ومن عصى الله فيوشك ويأخذه دا خو د شرعي اصطلاحات دي نو ریون کې وایي وایي دغه به وایي پیسل به وایي او ذمه دار به وایي امیر به نه وایي ځکه چې د امیر لفظ سره وایي دې سړي کې تکبر راځي دومره جهالت د الله نبی استعمالوي او مطلب دا دی چې ته استعمالوي نو بیا پکې تکبر نو امیر مکمل د دې تصور یې ختم کړ وایي امیر به نه وي شورا به شي نو شورا د یو ملګري وایي چې شورا ورته مه وایي اشتراکیت به وي لس کسان دي یو ورځ به دا امیر صاحب وي بله ورځ به دا امیر صاحب وي بله ورځ به دا امیر صاحب وي ټول به باری باری نمبر تیروي او دی به ورته پیسل وایي پیسل به وایي ذمه دار به وایي او بدلیږي را بدلیږي نو په ریون کې چې دی اشتراکیت شروع شو دا د غیرو طریقه ده په یونیسکو کې چې تاسو دلته په پاکستان کې مو ګورئ یا ټولې دنیا کې نو د دې پرنسپل مستقل نه وي دا ټیچران چې نو باری باری میش میش په پاره پرنسپل کوي او بیا کټ کوي نو دې په ریون کې هغه اشتراکي نظام یا مثال طور د انګریزانو طریقه کار هغه شی اختیار کړه او امیر تصور یې ختم کړه او مولانا صاحب هم امیر نه وي دا چې کار دی چې نه شریعت څوک مټاولی شي او نه د حقیقت نه څوک انکار کولی شي د تبلیغیانو مشر زموږ د زړو تبلیغیانو ذهن داري بزرگو کې ماننے میں خیر ہے اور بزرگ جو فرماتے ہیں وہ کریں گے بس ریون میں جو سنا ہے وہی بات وہ حق ہے اس کے علاوہ سننے کے لیے بھی تیار نہیں دن سے خبر آ رہا ہے لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق
دا پکې نشته پریون کې مدا ذهن سازی کیږي بس بزرگان د تاسو وې دا بکوي بزرگان د تاسو وې دا بکوي بزرگ څه ته بزرگ څه شي لیکن ان بزرگی څه شي بزرگ خو هغه دی چې د الله او د الله د رسول خبره کوي نو دې ظالمانو لشل کاله زمونږ دا زړونه هم پاخه کړل ستاسو به هم پخ کړي زه خو مولانا صاحب صاحب ته دعا کوم چې الله پاک کې ژوند کې برکت واچوي او تاسو هم ورته وکړي ځکه چې یو ډېر دوی فتنې او د فساد نه ټول امت خلاص کړه او که دا دقت دی نه ورکولی مولانا صاحب صاحب نه ورکولی نو په دې خلکو خو د چا وس نه کیږي والله که د چا پې کیږي ګورئ موږ په ټول عالمان پې عجزه دي حکومت پې عجزه دی او درنګ ساعت لا زمونږ مدارس هم بندوي او درنګ ساعت لا مساجد هم بندوي او والله چې د دې وس وشي چې دا مفتي صاحب دله پانسي کوي په دې